الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا من قد قامت علامات بينول أو دا قامت بعلاماتك دا علامات تذکره روانه وه چې کوم ته غټ علامات ویل کېږي او د دې غټو علاماتو نه بعد به بیا قیامت نږدې راځي. په غټو علاماتو کې دوه نښې د قیامت د راتګ هغه موږ ذکر کړي وي. یوه د عیسی علیه السلام راکوزېده د اسمانونو نه، تقریبا په 3 نشستو کې دا خبره شوې وه. بیا د هغې نه بعد یا د هغې نه مخکې موږ ذکر کړې وه د دجال راوته، او د هغې په باره کې په 3 نشستو کې خبره شوې وه. نن به انشاءالله د یو بلې نښې په باره کې تذکره کوو چې هغې ته ویل کېږي یأجوج او مأجوج. یأجوج او مأجوج راتله دا د قیامت په غټو علاماتو کې یو نښه ده. د دې مبارک کې به نن باذن الله وضاحت کوو. یأجوج و مأجوج څوک دي او څنګه به راوځي او څه به کوي چې کله راوځي، دا به انشاءالله نن بیانوو. یأجوج او مأجوج دا نوم به تاسو ډېر اورېدلی، بلکې هر مسلمان اکثر د دې نه خبر دی چې یأجوج او مأجوج به راوځي. د یأجوج و مأجوج دا دواړه نومونه اعجمي نومونه دي. اکثر علماو رایې دا ده چې دا عربي نومونه نه دي، دا اعجمي دي. او چا داسې هم ویلي وي دا دواړه نومونه عربي دي، او دا که په حمزه سره وی او که بغیر د حمزې نه وی دواړه صحیح دي. یأجوج او مأجوج یا یاجوج او ماجوج دواړه صحیح دي. اصل کې دا نوم اغستی شوی د څه نه دی؟ په عربۍ کې داسې ویل کېږي اجت النار اجیجا، چې کله د اور ډېر غړمبه وکړي او ډېر راګرم شي نو عرب بیا داسې وایي اجت النار. نو دا نومونه هم د دغې نه اخیستی شوي دي. وجه دا ده چې دوی کله راوځي نو د اور په شان به وي، دغه شان به راګرم وي او دغه شان به غړمبه وي د دوی. او چا داسې ویلی کېږي، چا داسې ویلی دي وایي دا یأجوج او مأجوج دا په اصل کې د آج ټکي نه اخیستی شوي دي. او آج معنا تادۍ ته وایي، د دشمن تادۍ ته. نو دا یأجوج و مأجوج به ډېر په تادۍ سره په دې دنیا کې خورېږي او په دې ځمکه باندې به خورېږي، نو ځکه دې ته یأجوج او مأجوج وایي. چا داسې ویلي دي وایي دا په اصل کې د ماج نه اخیستی شوي دي. وترکنا بعضهم یومئذ یموج فی بعض. او ماج په عربۍ کې څه ته وایي؟ اضطراب ته وایي، ګډوډ کېدو ته وایي. نو د یأجوج او مأجوج به په یو بل کې ورننوځي، یو بل سره بیا به د انسانانو سره ګډوډ کېږي، د عامو انسانانو سره. نو ځکه دوی ته یأجوج و مأجوج ویل کېږي. د دوی مشهور نوم هم دقه دی. بعضو علماو خو دا ویلي دي وایي په اصل کې دا دواړه ټکي چې دي د عبرانۍ ژبه کې استعمالېږي، او اوس هم یوناني ژبه کې دا داسې استعمالېږي، او په دې نورو آسماني کتابونو کې هم د دې تذکره شتي، لکه تورات، زبور، انجیل. په هغې کې هم د یأجوج و مأجوج تذکره راغلې ده. نو هغوی ورته غاغ وایي، غاغ او ماغاغ. غاغ او ماغاغ دوی په دې کتابونو کې چې تذکره راځي دا همدغه یأجوج و مأجوج دي چې موږ به انشاءالله نن د هغې تذکره کوو. په دې کې د علماو اختلاف دی چې د یأجوج و مأجوج د آدم علیه السلام او د بیبي حوا بچي دي او که نه. نو یو قول دا دی، د علماو یو قول دا دی وایي د یأجوج و مأجوج د آدم علیه السلام نه پیدا دي او د بیبي حوا نه دي پیدا. مطلب دا دی چې یأجوج و مأجوج زمونږ رونه دي د پلار د طرف نه، او مور یې جدا ده، ځکه چې موږ ټول د آدم او د حوا نه پیدا یو. هغوی وایي نه، وایي دوی صرف د آدم علیه السلام نه پیدا دي، د حوا نه دي پیدا. ښه نو بیا دوی څنګه پیدا شو چې د حوا نه دي پیدا؟ وایي دا داسې چې یو پیر آدم علیه السلام ته احتلام وشو، نو چې کله آدم علیه السلام ته احتلام وشو نو د هغه د اوبه دا د خاورو سره ګډې وډې شوې. چې د خاورو سره ګډې وډې شوې
نو ایدت پیدا شو یاجوج و ماجوج. خدا قول انتهایی کمزور و بیدلیل دی، دا کمزور و بیدلیل قول دی، پا دیس دلیل نشتی. صحیح خبر دادا چی یاجوج و ماجوج دا آدم او دا حوا علیهم السلام دا غدوانو نا پیدا دی، او بیدوی بچی دی دا نوح علیہ السلام، او دا نوح علیہ السلام دری زامنو. حدیث کی دیسی رازی امام احمد بن حنبل رحمه اللہ راوڑے دے، امام طبرانیم راوڑے پای کی داری چی ولد نوح ثلاثة، دا نوح علیہ السلام دری زامن دی، سام حام و یافث. سام و حام و یافث دا نوح علیہ السلام دری زامن دی. نو پا دی دریو زامنو کے بیا دا یافث چی دے دا دنا دا یاجوج و ماجوج پیدا دی. او علماء او تاریخ والا دیسی تفصیل بیانی دا بطر فائدی دا پارا ذکر کو چی دا نوح علیہ السلام زامن سو دی دری، سام حام او یافث. دا سام چی دے دا دنا عرب پیدا دی، عرب او دا فارس والا رومیان دا طول دا غن پیدا دی دی سامنا. نو سام تاویلکی ابو العرب والفرس والروم، دا فارسیانو دا رومیانو دا عربو پلارد. دا دویم زوی چی دا حام، نو دا دنا دا حبشی والا پیدا دی، دا تاسو چینی دا افریقی والا دا تور دا حبش، نو دا حام نا پیدا دی. او بیا دا یعجوج و ماجوج او دا ترک او مغول چی وطویلے کیگی دا طول دا غن پیدا دی بیا دا یافث ابن نوح نا. نو دا یو فائدہ تاسو تمی ذکر کرد چی نوح علیہ السلام دری زامن دی، او دا یو دا عربو رومیانو او دا فارسیانو پلار دی، دا دویم دا دی حبشی والا پلار دی، او دا دریم دا دنا بیا دا اتراک او دا غشان دا یاجوج ماجوج بگی دن رازی، مغول بگی دن رازی او نور دیسی قومونا. لکه سوک دن تپوسو کی چی یاجوج و ماجوج دا چانا پیدا دی؟ یافث ابن نوحنا. نو دا آدم علیہ السلام پا بچو کی دن رازی، دا آدم علیہ السلام پا بچو کی دن رازی. ذکر تاریخ والا علماء دیسی وی دا چاینا والا او دا هند باز علاقی او دا خوشا دا ملکونه دی چاینا سر خوشا که ملکونه چی رازی، دا ترکو باز علاقی دا طول دا یافث پا بچو کی دن رازی چی اگر نوح علیہ السلام بچی دی. او دا اتراک چاہتا ویلکی گی پاسل کی دا ترکستان چی کم غرونه دا غین شاعتا چی کم خلق وسیگی نو دوی تا اتراک ویلکی گی. نو دا طول دا یافث پا بچو کی دن رازی او هم دقو کی یاجوج و ماجوج دی. او پا دی بانی پا حدیث کم دلیش دی چی یاجوج و ماجوج دا آدم علیہ السلام پا بچو کی دی، لیکن اوازی من عقلی خبر نکو او نا بی دلیل خبر کو. اغیبانی دلیل دا دی مشهور حدیث دی من بار ویل دا متفقن علیہ حدیث دی صحیح بخاری و صحیح مسلم کی. ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ روایت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی یقول اللہ یوم القیامة یا آدم، اللہ با دا قیامت پورز آدم علیہ السلام تا آواز کی سنچن اللہ دا شان سے رکھائی، یا آدم اخرج بعث النار، اے آدم کم خلق چی با وور تزی اگر او باسا. اللہ با دا آواز چاہتا کئی آدم علیہ السلام کم خلق چی وور تبزی اگر او باسا. نغبوی لبیک و سعدیک والخیر فی یدیک یا ربی وما بعث النار، یا اللہ زا حاضر یما او ستا پا مرست باندی بکار کوما، خدا وورتا چی بزیدہ سوک دی سومر دی ما تا خسپت نشتی. نو اللہ بوتوی من کل 1999 من كل 1999 دا رو باسوي دا طول یو کم سل یو کم زر کسان دا طول رو باسي چی دوی زی جهنم تا، یو کم زر کسان رو باسي چی دوی بزی جهنم تا. فحينئذ يشيب الصغير يشيب المولود بعض روایتونو کی رازی. نو په دغه وخت کې به ماشومانان بوډاګان شي. وتضع كل ذات حمل حملها، او هر د حمل زنانه چې د خېټه کې حملي د هغې د حمل به ولیږي. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد، او خلق به تا دې څه کار لکه دوی چې نشه کي.
خو دوی به په نشه کې نه د الله عذاب بسري. صحابه کرام باندې دا خبره ډېره ګرانه شو. وأينا ذلك الواحد، من کې دا یو څوک دی یا رسول الله، یعنې صرف یو کس به بچ کېږي، یو کم زر به جهنم ته ځي، یو به بچ کېږي، دا څوک دی؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته یېرېږئ ما، یو کم زر دا د یاجوج و ماجوج نه دي. ومنکم واحد، او په تاسو کې یو کس به وي چې هغه به تاسو جنت ته ځي، جنت ته به ځئ. نو خلکو ووایي الله اکبر. یو روایت کې داسې راځي فاشتد ذلک علیهم، دا خبره په هغوی باندې ډېره ګرانه شوه. وی اینا ذلک الرجل، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ابشروا مه یېرېږئ فإن من یأجوج ومأجوج ألفا ومنکم رجل. بعض روایتونو کې داسې راځي چې ستاسو نه یو سړی دی او دا باقي د زرو دا چې دي د یاجوج و ماجوج نه، جهنم ته چې به ځي د یاجوج و ماجوج دي. دا یو کم زر چې به جهنم ته ځي دا څوک دي؟ دا د یاجوج و ماجوج دي. دې باره کې نور هم ډېر روایتونه راغلي دي چې په هغې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم دغه ذکر کړي دي چې الله آدم علیه السلام ته ووایي چې تر وباسه بعث النار. بعث النار دا څوک دي؟ دا دقه دي من کل 1999 دا راوباسه چې دوی به ځي جهنم ته، او باقي چې کوم دي هغه به جنت ته ځي، او هغه یو کس دی په زرو کې یو کس، هغه به جنت ته ځي. نو د دې نه دا ثابته شوه چې یاجوج و ماجوج د چا په بچو کې دي؟ د آدم علیه السلام په بچو کې دننه راځي. آدم علیه السلام په بچو کې به دننه راځي. بله مسله، په دې باندې څه دلیل دی چې یاجوج و ماجوج به راوځي؟ دلایل په دې باندې صحیح دی چې دا خو موږ بیانوو چې د قیامت په علاماتو کې یو نښه دا ده چې قیامت ته به نږدې یاجوج و ماجوج راوځي. خو په دې دلیل څه دی چې یاجوج و ماجوج به راوځي؟ سورة الکهف کې الله سبحانه وتعالی د ذوالقرنین تذکره کړې ده، او تپوس یهودو کړی یا قریشو کړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، چې هغوی ته یهود ویلي وي ته د پیغمبر نه تپوس وکړه د ذوالقرنین په باره کې. ویسألونک عن ذي القرنین، الله آیتونه نازل کړو. خلاصه دا د خبرې چې په منځ کې به کې د یاجوج و ماجوج تذکره راغلې ده. قالوا یا ذا القرنین ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض فهل نجعل لك خرجا على ان تجعل بيننا وبينهم سدا. وی ای ذو القرنین، دلته یاجوج و ماجوج یو قوم اوسېږي او هغوی ډېر فساد کوي په ځمکه کې، نو موږ به داسې سره جمع کړو سمال او تا سره به ودرېږو، ته داسې دیوال ووایه چې موږ د دوی د فساد نه بچ شو. هغو ته یې دیوال به زه ووامه او هر څه به زه وکړم، خو تاسو راسره صرف مرسته وکړئ، زما سړي پکار دي، عدد مې پکار دي. هغه د اوسپنې دیوال یې ووهو، تانبه پکې ویلې کړه، دننه پکې واچوله. قال اتوني افرغ عليه قطرا فما استطاعوا ان يظهروه وما استطاعوا له نقبا. الله وی داسې دیوال ورته ذوالقرنین ووهو چې یاجوج و ماجوج کې بیا د طاقت نه و چې دې کې سورې کړی وی یا په دې راوړېدلی وی، خو بیا په خپله ذوالقرنین دا ووایي چې دا د الله رحمت دی چې ما له د دې طاقت راکړو. خو چې کله لوز پوره شو د الله، فاذا جاء وعد ربي، او لوز د الله یعنې چې کله د قیامت وخت رانږدې شو یا کله چې الله دا وغوښته، جعله دکاء وکان وعد ربي حقا، دا به الله ریزه ریزه کړي. نو د دین هم دا ثابتېږي چې د یاجوج و ماجوج به دا به راوځي، قرآن نه پرې دلیل دی. دغه شان سورة الانبیاء کې الله ویلي دی حتی اذا فتحت یاجوج و ماجوج وهم من كل حدب ينسلون. الله وی یاجوج و ماجوج به کولاو کړی شي او دوی به د هر طرف نه راشي. نو دا دویم دلیل شو په دې باندې. حدیثونو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته ځای په ځای اشاره کړې ده یاجوج و ماجوج دې مسلې ته. یو حدیث موږ بار بار بیان کړی د قیامت په علاماتو کې او په صحیح مسلم کې دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی انها لن تقوم حتى تروا قبلها 10 آیات. قیامت به دغه وخت پورې نه راځي چې څوک پورې تاسو لس نښې نه لیدلې ګټې، او په هغې کې یو ذکر کړه یاجوج و ماجوج، چې څو پورې یاجوج و ماجوج نه یې راوتي نو د هغه وخته پورې قیامت نه راشي. سورة الکهف د دې آیتونو نه خو داسې ښکاري چې یاجوج و ماجوج د هغه دیوال نه شاته دي، کم دیوال چې ذوالقرنین دوی ته وهلی او د اوسپنې نه او د تانبې نه، د دوو غرونو په منځ کې، د دې لپاره چې دوی په ځمکه کې فساد نه جوړوي. خو دا نن سبا په کوم ځای کې دا دیوال لازي او یا دا کومه علاقه ده، نو په دې کې اختلاف دی د علماو. بعضو دا ویلي دي چې د ترک چې کوم علاقه ده او د اتراکو، د دې د اخري باډرې چې کومې دي علاقې،
دین شاته ارمینیا او اذربایجان او دې ملکونو ته نږدې په دغه ځای کې د دوی دا سد چې کوم دی او د دیوال دا واقع دی په دغه ځای کې. دا یو کوشش چا کړی دی داسې بیان کړي دي. چا داسې ویلي دي چې دا د یو غر دی چې هغې ته ویل کېږي جبال القوقاز، دا غرونه دي او عرب دې غرونو ته وایي جبل قاف. نو دې غرونو شاته په دغه ځای کې دا یاجوج و ماجوج دي او دا غرونه وایي د داغستان په علاقه کې راځي. چا دا خبره کړې ده چې دوی د روس طرف ته راځي او د چاینا طرف ته راځي. الغرض حاصل دا دی او بعضو محققین و علماء دا قول دی چې تحدید د مکان د دې لپاره دلیل پکار دی او په دې داسې واضح دلیل نشتی. خو دا موږ ویلی شو چې یقیني دوی دلته د چاینا طرف ته او روس او دا جبال قوقاز چې موږ ووایو ارمینیا اذربایجان همدغه علاقې دي، دا ټول یو طرف دی. نو دا سد چې کوم ذوالقرنین وهلی دی دا هم په دغه ځایونو کې په یو علاقه کې دی. والله اعلم تحدیدنې څوک نشي ښویی چې هغه دا ځای دی، خو همدغه علاقه ده او په دغه ځای کې هغوی اوس هم موجود دي. او صحیح خبره دا ده چې کومه خبره کې دلایل نه وي مضبوط نو په هغې کې بیا د ځان نه خبرې کول نه وي پکار. چې په کوم ځای کې دلایل مضبوط نه وي نو په هغه ځای کې بیا د ځان نه داسې یقیني خبرې نه کول پکار، الا دا که سړی داسې یو قول ذکر کوي چې یعنی کیدی شي داسې یا موږ کوشش کوو او یا موږ محنت وکړو دې خبرې ته ورسېدو بیا هېڅ خبره نه ده. خو یقیني داسې ویل چې دغه پلانې ځای دی د هغې دپاره بیا مضبوط دلایل پکار دي. نو ځکه دې ته ویل کېږي امر غیبي لا یعلمه الا الله، د غیبو یو خبره ده تحدید موږ نشو کولی او دا ځای الله ته معلوم دی. د دوی صفات څه دي؟ یعجوج و معجوج بدني صفات. او عجیبه خبره دا ده چې د یعجوج و معجوج په باره کې ډېر دروغ خلکو نشر کړي دي، ډېر دروغ. لکه بعضو خلکو دا خبره ذکر کړې ده وایي یعجوج معجوج په یو څو قسمه دي. یو هغه وایي یو قسم به داسې چې یعجوج و معجوج به د ونو په شاني د ونو امره به دنګي او د دوی دنګوالی دا به صرف شپږ شلي ګزه یعنی یو سل شل ګزه دا به د دوی دنګوالی. چا ویلي دي چې بل قسم پکې دا دی څلور ګزه به پلني او څلور ګزه به دنګي او دا به کوي د ټولو نه سخت دي. او وی دریم قسم هغه دي چې غټ غټ غوږونه به وي، یو غوږ نه به طلایي جوړوي په هغې به سملي او دا بل غوږ به په ځان باندې راچي دا به کمبلي او دا به صادري. او چا داسې ویلي دي چې پلنوالی او دنګوالی دا به یو سل شل ګزه وي، شپږ شلې ګزه به او د دوی به داړي لکه څنګه چې د دې درندګانو داړي دقه شان داړي به وي او د دوی به داسې اواز به راوباسي لکه ګیدړان چې دا څنګه اواز راوباسي او داسې ویښته به په دې بدنونو ولاړي چې دا د دې ویښتو د لاسه به نه دوی له ګرمي کېږي او نه به دوی له یخني کېږي. او د بعضو به پکې ښکري او د بعضو به لکۍ او دوی به غوښې خوري، که اومي دي او که پخې دي او که د مرداري دي هر څه به خوري. او دوی به وینې څکي او دوی به میږي او منګکان او چې څه دي د ماران دا به خوري. دا ټولې خبرې بې سنده او منګړت خبرې دي، دا ټولې بې سنده دي. او ځکه دا خبره یاده کوي یعجوج و معجوج کې دروغ اکثر په دې ویله کېږي دا کوم چې مقررین د علم ورسره نه او صرف بیان کې د خلکو توجه ځان ته اړول غواړي. په خپله د یعجوج و معجوج یو ناشنا نوم دی چې یعجوج و معجوج دا به ګورې څوک نو چې دا نومونه ناشنا دي یعجوج و معجوج نو دوی ورسره ناشنا قیسې ذکر کړي دي. د ده به دومره ګرډ غوږونه وي او دا په سر کې به ښکري وي او غټې غټې داړې به وي او دا ټول هغه صفات دي چې نه په قرآن کې ذکر شوي نه په احادیثو کې او نه په اثارو کې راغلي دي. د دوی صحیح صفات په یو حدیث کې دننه راغلي دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي او دا حدیث سندن ښه صحیح روایت ته امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی دی، امام طبراني هم راوړی دی چې انکم لا تزالون تقاتلون عدوا، تاسو به همیشه د دشمن سره جنګ کوئ حتی یخرج یعجوج و معجوج، تر دې چې یعجوج و معجوج به راوځي. دا هم ستاسو دشمنان دي. عراض الوجوه، د دوی د مخونه به پلني، د صفت دی مخونه به پلني. صغار العیون، سترګې به وړې وړې. او صهب معنی دا ده چې دا ویښته به سری او توروالی به پې زوروري. من کل حدب ینسلون کأن وجوههم المجال،
مخونه به یې داسې وي لکه د ډال په شان کوم چې په جنګ کې استعمالېږي او دې کې چې سوچ وکړې او د چین او د خو شاده ملکونو ته وګورې نو د هغوی مخونه هم دغه شان دي مخونه یو خو چې دی عراض الوجوه پلني نو دوی د مخونه پلني صغار العیون دا سترګې وړي او بل د سترګې ډوغلي د سترګې دننه تلي او مخونو ته چې وګورې او بیا ډال ته وګورې دا مخ هم دقه شاني نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث کې د دوی دقه صفات ذکر کړي دي اوس هم چې د دوی کوم یو جنس والا خلک چې دغه طرفونو ته چې اوسېږي او دغه ملکونو کې هغه اوس هم دقه شان مخونه دي او دقه خلک دي دا صفات صرف راغلي دي د دوی د بدني صفات په حدیث کې نور د دین علاوه چې کوم بدني صفات اکثر د عوام خپل منځ کې ذکر کوي یا په بیانونو کې مقررین بیانوي هغه اکثر بې سنده دي او په هغې باندې څه دلیل نشته امام ابن کثیر رحمه الله په البدایه والنهایه کې هم دې خبرې ته اشاره کړې ده چې اکثر خلکو د یاجوج و ماجوج مبارک ډېر دروغ د ځان نه جوړ کړي دي نو د هغه دروغو نه ځان ساتل پکار دي د دې نه بعد بیا بله مسله یاجوج و ماجوج به راوځي کله یعنی کله به راوځي زمانه کمه یو ده چې کم کې به دوی راوځي کله چې ما تېر شوي درس کې دا خبره ذکر کړه چې مسیح عیسی علیه السلام د هغه په لاس باندې به الله مسیح الضلاله دجال مرداروي دا خبره موږ ذکر کړې وه که نه چې کله دا مسیح عیسی علیه السلام راولګي دجال مردار کي یهود به ختم شي د یهودو فتنه به ختمه شي مسلمانان به په امن کې شي دغه ټیم کې به یاجوج و ماجوج راوځي دا د دوی د راوتو ټیم دی یعنی کله چې دوی راوځي دجال به نه وي کله چې یاجوج و ماجوج راوځي نو دجال به ختم شوی د عیسی علیه السلام په لاس باندې او دا خبره یاده کوي چې عیسی علیه السلام به وي یاجوج و ماجوج به د عیسی علیه السلام په زمانه کې راوځي عیسی علیه السلام به لا ژوندی د زینب بنت جحش رضی الله عنها روایت ته او مشهور روایت ته په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ویل للعرب من شر قد اقترب د عربو دپاره تبعي ده د هغه شر نه او هلاکت دی د هغه شر د لاسه چې هغه را روان دی فتح اليوم من ردم یاجوج و ماجوج مثل هذه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د یاجوج و ماجوج دی کوم دیوال دی د هغې نه وی دومره حصه کولاو شوه او حدیث کې داسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وعقد بیده 90 او په لاس باندې د 90 اشاره وکړه نوي چې ورته وایي 90 پخوا به د عربو په ګوتو باندې حساب کوو په ګوتو باندې به د ارقام حسابول او مالونه به حسابول نو د 90 دا حساب څنګه د 90 حساب دا دی چې دا سبابه ګوته چې ورته وایي چې دې ته د شهادت ګوته م وایي او دې ته د مسواک ګوته م وایي دا ګوته به روانې او دا کمه غټه ګوته چې ده د دې په دې اخري سر به یې کېږي نو دې ته عرب 90 وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې نشانه وکړه وی د یاجوج و ماجوج په دیوال کې دومره سوری شوی دی لکه څومره سوری چې دا دی دومره سوری د یاجوج و ماجوج په دیوال کې شوی دی بیا زینب رضی الله عنها تپوس وکړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه وی یا رسول الله افنهلک وفینا الصالحون من به تباه کېږو په من کې به نیکان خلک پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته نعم اذا کثر الخبث چې کله پلیتوالی ډېر شو او فحش ډېر شو او د الله نافرمانیانې ډېرې شوې نو بیا به نیکان خلک یي او د الله عذابونه به راځي او دا ډېر د یېرې خبره ده او ډېر د یېرې حدیث دی چې نیکان خلک به یي او عذابونه به راځي کله چې د الله عذاب راشي په هغې کې به ورسره بیا نیکان خلک هم ختمیږي خو دا کله چې کله اذا کثر الخبث چې کله څه ډېر شي پلید کارونه ډېر شي چې کله فحاشي ډېره شي یو حدیث کې داسې راځي ابو هريره رضی الله عنه روایت ته امام احمد امام ابن ماجه راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ان یاجوج و ماجوج یحفرون کل یوم یاجوج و ماجوج روزانه دا کم دیوال چې دوی باندې ذوالقرنین والی دی دوی په دې دیوال کې سورې کوي روزانه یاجوج و ماجوج په دیوال کې سورې کوي حتی اذا کادوا یرون شعاع الشمس چې کله په دوی باندې د نور د سیره ولګي او د نور د رڼا پې ولګي قال الذي عليهم ارجعوا فسنحفره غدا بس دی چې ځو کوم چې په دوی مشر دی وایي اوس یې پرېږدئ سبا به بیا د نور ځای به بیا سبا وکړو فیعیده الله اشد ما کان نو دوی چې کله سحر راځي الله هغه دیوال د هغه شته حالاتو نه هم زیات سخت کړی
نو کله چې باغه نیټه پوره شي د دوی د راوتو واراد الله ان يبعثهم على الناس او الله دا وغواړي چې دوی راوځي حفروا حتى كادوا يرون شعاع الشمس دوی به بیا په دې دیوال کې سورې وکړي او دومره سورې به پکې وکړي چې نور به پکې ښکاره شي یا د نور سیره به پکې ولي د نور رڼا به پکې راشي قال الذي عليهم ارجعوا فسنحفره غدا ان شاء الله کم چې به مشر هغه به دا ووایي چې بس اوس نور پرېږدئ راځئ سبا که الله وغوښته نو نور به بیا پکې سورې کوو ان شاء الله وي حدیث کې دي واستثنوا ان شاء الله وي نور کله به دوی ان شاء الله نه وي خو داسې به ووایي سبا به نور کار کوو سبا چې به رالو هغه شته سورې به هم بند شوی خو په دغه ورځ دوی دا ووایي نور کار به کله وکړو نور کار به سبا وکړو فيعودون إليه كهيئته حين تركوه نو دوی چې کله راشي هماغه امر سورې به شوی کم چې دوی پرېښودی دی فيحفرونه ويخرجون على الناس نو بیا باقي چې کوم ځای پاتې شوی دی هغه به دوی سورې کې وراوبوځي په خلکو باندې دا د دوی د راوتو هغه طریقه ده فينشفون الماء په لاره باندې چې دوی په اوبو باندې تېرېږي دا ټولې اوبه به څکي د اوبه به وچېږي ويتحصل الناس منهم في حصونهم او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا خلق به په قلاګانو کې د دوی نه پټ شي فيرمون بسهامهم الى السماء نو دوی به د خپل غشي د اسمان طرف ته ولي فترجع اليهم بالدم نو دا غشي چې کله واپس راولیږي د غشو پورې به وینه نښتي او دا د دوی لپاره امتحان دی الله پرې دا امتحان راوستی دی یعنې دوی په اسمان کې څوک ولي نه چې دوی اسمان ته غشی وویشت څوک پرې ولګېدل نه څوک پرې لګېدلی نه دی په اسمان کې خو دا چې دوی دا غشي د اسمان طرف ته وولي نو دا به د وینو نه تک سری شي واپس به راولیږي نو د دوی به دا مطلب شي چې په اسمان کې من خلک ویشتي دي او هغه مو ووجل نو ځکه به بیا وایي قهرنا اهل الارض وعلونا اهل السماء موږ په اسمان باندې زور اسمان والا باندې هم زورور شو او موږ په ځمکه والا باندې هم زورور شو دا د دوی د راوتو طریقه ده او د دوی دا فتنه چې ده عامه ده په ټوله دنیا کې به دا فتنه خورېږي او دومره زیات شمار به د دوی چې کله دا یاجوج و ماجوج راوځي نو داسې به وي چې لکه څنګه چې د مولخان خواره شي د مولخانو د سیل چې داسې راشي په یو ځای باندې او په دې ټوله دنیا باندې خواره شي دقه شان به دوی نو ځکه به مسلمانان د دوی د شر نه د بچ کېدو دپاره هغوی به خپلو قلاګانو ته او کورونو ته او ښارونو ته ورننوځي او عیسی علیه السلام به د هغوی سره وي نو ځکه اوږد حدیث دی د نواس بن سمعان رضی الله عنه او په هغې کې دا دي د نواس بن سمعان رضی الله عنه په دې حدیث کې دا حدیث ما څو پیرې بیان کړم دی د دجال تذکره چې من کوله دغه شان د عیسی علیه السلام تذکره من کوله په هغې کې ما د نواس رضی الله عنه دا حدیث بیان کړی دی څو پیرې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اوږد حدیث دی خو صرف د یو ټوټه ترې بیانو اذ اوحى الله الى عیسی علیه السلام الله به وحی وکړي عیسی علیه السلام ته إني قد أخرجت عبادا لي لا يدان لأحد بقتالهم ما ديسي بندگان خپل رويستو چې څوک د هغوی سره جنګ نشي کولی دا څوک دي یاجوج و ماجوج دي الله به وایي عیسی علیه السلام ته ما داسې بندګان راویستو چې څوک د هغوی سره جنګ نشي کولی فحرز عبادي الى الطور نو زما بندگان طور غر ته بوزه طور غر ته طور غر ده په بیت المقدس کې یو غر ده او تفصیل روان ده انشاءالله زما د بندگان چېرته بوزه طور غر ته بوزه ويبعث الله يأجوج وماجوج الله به يأجوج وماجوج راوليږي وهم من كل حدب ينسلون ده هر لارې نه به رواني ده هر ګوټ نه به رواني فيمر أوائلهم على بحيرة طبرية د دوی دا کوم لښکر چې دی د یاجوج وماجوج ده دا به په دغه بحیره په وړي کې غونته کې دریاب باندې تیر شي چې هغې ته طبریه ویلی کېدي تذکره ما مخکې کړې ده چې دا فلسطین ته نږدې ده فلسطین او د سوریه په منځ کې راځي فیشربون ما فیها په دې بحیره کې چې څومره اوبه دي د ټولې به وڅکي ویمر آخرهم د لښکر آخرني کسان چې کله تېرېږي نو هغوی به وایي لقد کان بهذه مرة ما په دې کې هم څه وخت اوبه وي یعنی دومره زورور خلک دي چې په یو پیر باندې دومره ډېر دي چې کله به دې بحیره باندې تېرېږي نو هغه اولني به د اوبه ختمې کړي اخرني به وایي په زمانه کې وي دلته مو اوبه وي ويحصر نبي الله عيسى عليه السلام واصحابه
پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی عیسی علیه السلام او د هغه ملګري دا به محصور کړی شي. محصور مطلب دوی به حصار کړی شي، راوتی به نشي بهر ته. هر ځای کې به یاجوج و ماجوج او د هغوی فساد به او خلک به د هغوی نه یېرېږي، خلک به د هغوی نه پټېږي. فیرسل الله علیهم النغف فی رقابهم، الله به یو قسمه چینجې د دوی په دې سټونو کې پیدا کړي. د چا په سټونو کې؟ د یاجوج و ماجوج په سټونو کې. فیصبحون فرسا، سهار له دوی مړه پراته کموت نفس واحده، داسې به شي لکه یو کس چې مري دقه شان به دا ټول مړه شي. ثم يهبط نبي الله عیسی واصحابه الى الارض، بیا به عیسی علیه السلام او د هغه ملګري هغه به د ځمکې ته راکوشي. فلا يجدون في الارض موضع شبر الا ملأه زهمهم ونتنهم. دوی چې کله راشي عیسی علیه السلام او د هغه د ملګري د ځمکې ته راکوشي، یعنی د خپلو قلاګانو نه د غره نه کوم ځای کې چې پټ شوي دوی به راکوشي، نو په ځمکه کې به یو لش ځای خالي نه وي، په هر ځای کې به دا مرداران پراته وي، یاجوج و ماجوج به پراته وي او د دوی نه به څښا بینونه رواني. زهمهم معنی دا ده د دوی د جسم نه چې کوم نوونه روان دي هغه به پراته وي، څښا بینونه به رواني. فيرغب نبي الله عیسی واصحابه الى الله، نو عیسی علیه السلام او د هغه چې کوم ملګري دي هغوی به د الله نه دعاګانې وغواړي. فیرسل الله طیرا کاعناق البخت، الله به داسې مارغان راولیږي، دومره غټ غټ مارغان لکه د اوښانو د مرۍ ته ګوره، د اوښ دا مرۍ څومره اوږده وي، دقه شان مارغان به الله راولیږي، دومره غټ غټ به وي. فتحملهم فتطرحهم حيث شاء الله، نو دا یاجوج و ماجوج به د ځان سره اوچت کړي او کوم ځای چې الله وغواړي هلته به یې غوځار کړي. ثم يرسل مطرا، بیا به الله باران راووری. لا يكن منه بيت مدر ولا وبر، کاغه کچه کور دی او کاغه پوخ کور دی، کاغه خیمه ده، کاغه د ویښتو نه جوړه ده، کاغه د وړۍ نه جوړه، هر قسمه کور چې دی الله به ورته دا باران ورسوي. فيغسل الارض حتى يتركها كالزلقه، او روایت کې راځي كالزلفه، د ځمکه به الله وینځي او داسې به یې پرېږدي، داسې تکه سپینه پړقېږي به چې سړی به پرې خویږي، د شیشې په شان به رڼا شي. ثم يقال للارض، بیا به ځمکې ته وویلی شي انبتي ثمرتك وردي برکتك، د ځمکې ته به وویلی شي چې تا کې چې کومه میوه وه او کوم فصل هغه راوباسه، په تا کې چې کوم برکت پروت و هغه راوباسه. یو روایت کې داسې راځي، امام مسلم رحمه الله راوړی دی، وایي کله چې د یاجوج و ماجوج راوځي نو دا نور چې کوم عیسی علیه السلام دی او د هغه ملګري دي، دغه انسانان به د دوی نه ځان پټ کړي حتی ینتهوا الی جبل الخمر. جبل الخمر ته به یو غر ته به ورسي، هغې ته ویل کېږي جبل الخمر. د جبل الخمر چې دی دا په اصل کې بیت المقدس کې یو غر دی، فلسطین کې، ځکه دې کې بعض روایتونو کې وضاحت راغلی دی وهو جبل بیت المقدس. دې ته جبل الخمر ولې ویل کېږي؟ وایي په دې کې ونې ډېرې دي، شینوالی پکې ډېر دی، نو ځکه ورته په عربۍ کې ویل کېږي جبل الخمر. هغه طرف ته به دا ټول مسلمانان لاړ شي او د یاجوج و ماجوج به راوځي، نو دوی به بیا وایي لقد قتلنا من في الارض هلم فلنقتل من في السماء. ځمکه کې چې څوک و هغه خو موږ ووجل، اوس راشي څوک وجنو، راځي اسمان والا وجنو. فيرمون بنشابهم الى السماء، نو دوی سره چې کوم غشي دي کومې نیزې دي هغه به د اسمان طرف ته ولي. فيرد الله عليهم نشابهم مخضوبة دما، الله به په دوی باندې دا غشي واپس راوګزار کړي او په هغې به څه لګېدلي، په هغې به وینه لګېدلي. نو دا د یاجوج و ماجوج د راوتو طریقه ده او دوی به په ځمکه کې چې کوم فسادات کوي د هغې وضاحت دی. خو د دې نه زیاتې خبرې پکې موږ نشو کولی، وجه دا ده چې دا غیبي خبرې دي، په دې کې موږ صرف دومره ویلی شو څومره چې الله ویلي دي او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي، نه د الله نه مخکې کېدی شو نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه مخکې کېدی شو. هغه خبر به بیانو چې کوم حدیثونو کې ده، حدیثونو کې صرف دا دي
چې عیسی علیه السلام به وي د هغه په زمانه کې به دوی روزي په دغه طریقه باندې به هغه دیوال سوری کوي په ځمکه کې به لوی فساد کوي او بیا به په دې طریقه باندې الله مرداروي که د دوی سره چې کوم غشي دي او کمې نیزې دي دا د مسلمانانو غنیمت دی ګورئ یو حدیث کې داسې راځي تاسو به حیران شئ ډېر ناشنا روایت دی امام ابن ماجه راوړی دی امام دیلمي هم راوړی دی په مسند الفردوس کې په هغې کې دا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې مسلمانان به دغه غشي دا کوم چې د دوی سره دي او دا کومې نیزې چې د دوی سره دي دا به مسلمانان بلی ځان له به پې اور بلی استعمالی به 7 سنین وکاله یاجوج و ماجوج سره چې کوم غشي دي کوم اسلحه ده کومې نیزې دي دا به مسلمانان استعمالی د دې نه به فایده اخلي اور به پې بلی څو کاله وکاله او دا دلیل دی په دې باندې چې د دوی عادت څه دی عادت ډېر زیات دی ډېر زیات عادت دی ځکه چې وکاله صرف د دوی دا غشي او د دوی دا نیزې دا به مسلمانان استعمالی سیوقد المسلمون من قسي يأجوج ومأجوج ونشابهم وأترستهم 7 سنين حدیث کې داسې راځي چې مسلمانان به وکاله داسې ایزي او دې نه به فایده اخلي یو روایت کې داسې راځي چې کله دوی روزي او دا فسادات ځمکه کې دا فسادات په ځمکه کې ډېر کې اذ بعث الله دودا في اعناقهم الله به د دوی په دې مرو کې چینجي پیدا کړي او دا خلق به د دوی نه ټول تښتېدلي که نه نو فیصبحون موتا سهار له به ټول مردار پراته لا يسمع لهم حس حرکت به هم نه راځي داسې به الله ختم کړي د دې چینجو سره چې د دوی هغه څوک به کشار هم نه اوري خو مسلمانان کوم ځای کې دي مسلمانان خو پټ شوي دي که نه قلاګانو کې او په کوم غر کې په تور غر کې هلته ټول پټ شوي دي نشي راوتی بهر ته خو چې کله د مسلمانان داسې ویني چې شور شغرب نشته او هر څه غلي پراته دي نو یو به پکې وي الا رجل یشري نفسه فینظر ما فعل هذا العدو یو سړی په تاسو کې داسې نشته چې راپاسي او ځان قربان کړي ځان به قرباني ځکه چې کیدای شي ژوندي نو لاړ شي وګوري چې د دشمن څه چېر کړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي فیتجرد منهم رجل محتسما لنفسه یو سړی به راوځي خو هغه به ځان قربان کړی قد وطنها على انه مقتول دې سړي به دا خبره په ځان په زړه کې اچولي چې زه څه یم زه مړ یم خو صرف که مړ نه شم چې خبر به راوړم نور که راګیرې کړم چې زه مړ یم فینزل نو دی به راکوشي د قلا نه راکوبه شي د هغه غر نه فیجدهم موتا چې ویني هغه ټول به مړه پراته بعضهم على بعض بعض به بعضو له پاسه پراته فينادي آواز بوكي يا معشر المسلمين ألا أبشروا فإن الله عز وجل قد كفاكم عدوكم ايه مسلمانانو ټولګي زیرې دلرکوم الله ستاسو هغه دشمن ختم کړي فيخرجون من مدائنهم وحصونهم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دوی چې به کومو ښارونو کې پټ شوي دي د هغه ښارونو نه به راکوشي او د هغه قلاګانو نه به راوځي موږ خو دا وایو چې د دوی سره چې کومه اسلحه ده دا به څوک استعمالوي مسلمانان به د څه لپاره استعمالوي اور به ترې بلوي دوی د بدنونو سره به څه کېږي مارغان به ګزار کړي خو بیا هم سزي کې خو به پراته وي که نه نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ویسرحون مواشیهم مسلمانانو خو د ځان سره خپل څاروي پټ کړي وو که نه اوس چې دا څاروي ته راویستو نو دوی لپاره خو څه پکار دی که نه خوراک پکار دی فما یکون لهم رعی الا لحومهم نو نور څه خو به نه نو دوی به د دوی هغه غوښې خوري دا درندګان زناور څاروي دوی به د دوی دا غوښې خوري د هغوی د لاسه به سم ساربه شي او سم به خوشحاله شي سم به ساربه شي د هغې سره نو دا انجام د دوی د بدنونو د غوښو دی او هغه انجام د دوی د اسلحو دی او د دوی د سامانونو دی او د دوی د غشو او د دوی د نیزو دی یو بل روایت کې هم داسې راځي امام حاکم رحمه الله راوړی دی چې کله دوی دا ووایي چې راځئ اسمان والا سره جنګ کوو ځمکې والا خو زموږ نه پټ شو ویرېدو ټول نو په دغه ټیم کې به عیسی علیه السلام الله نه سوال وکړي او دعاګانې به وغواړي چې الله موږ د دې شر نه موږ بچ کړي یا الله نو الله به دا ټول مړه کړي بیا به د دې د لاسه دوی د دې بین د لاسه به مسلمانان تنګېږي
نو بیا به عیسی علیه السلام دعا وغواړي نو الله به سره وورئ باران به راوورئ په روایت کې داسې راځي چې الله به سیلۍ راولي او داسې سیلۍ به الله راولي چې دا ټول به راوچت کړي او دریاب ته به یې غوځار کړي او بیا به په مسلمانانو باندې هغه امن او امان واپس راشي دا حاصل او یو څو خبرې وي د یاجوج او ماجوج په باره کې او په دې باندې به اکتفا وکړو تفصیل موږ نن ونه کړو او ډېرې خبرې ځکه چې څه قدرمن میلمانه راغلي دي نو د هغوی د لاسه په دې باندې به اکتفا وکړو او انشاءالله پر روان درس کې او پر روان هفته کې چې بیا کوم باقي علامات دي او نښې دي د قیامت د هغې تذکره به کوو الله دې موږ د اخرې زمانې د فتنو نه په امن او امان کې ساتي او الله سبحانه وتعالی دې زموږ د ټولو د ایمانونو حفاظت وکړي او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې کوم وخت کې زموږ نه الله راځي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين